پرون د اسلامي امارتویان اعلان وکړ تر هغې چې پاکستان افغانستان ته د لارو د پرانیستلو په تړاو باوري تضمین ورنه کړي د افغانستان له لوري به دغه لارې خلاصې نه شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې پاکستان د بشري مرستو د لیږد لپاره د بندرونو د پرانیستلو غوښتنه کړې وه، خو پاکستاني رسنیو د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت د بیان له کبله لیکلي چې که د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکارول شي نو اسلام آباد به دغه لارې خلاصې نه کړي. او البته هغه دا یې وویل چې کوم د تجارت دپاره افغانستان سره او د ترانزیت دپاره هغه لارې به تړلې شوې وي. مدیران دا اعلان کړی او ملګرو ملتونو تېره میاشت پاکستان ته خواست کړی و. دا هم د پاکستان د ویان وینا مخکې مو نن هم اشاره ورته وویل په هغه خواست باندې چې دوی بشري مرستې پاکستان د لارې افغانستان ته لیږدول غواړي. له دې سره هممهاله د اسلامي امارتویان ټینګار کړی چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزو لارو پرانیستل د اسلام آباد له لوري د تضمین په وړاندې کولو پورې تړلي دي. ذبیح الله مجاهد زیاته کړې چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت لارې په ناقانونه ډول د پاکستان لخوا تړل شوي دي. له بلې خوا د افغانستان پاکستان د سوداګرۍ ګډې خونې ویلي چې د دواړو هیوادونو بازارونه د یو بل په توګ پورې تړلي دي او پاکستان باید له سوداګرۍ د سیاسي فشار په توګه کار ونخلي. د کابل او اسلام آباد ترمنځ سوداګریزې لارې نږدې 2 میاشتې کېږي چې تړلې دي او په دې موده کې سلګونه کانټینرونه په بندرونو کې سره پاتې دي او همدارنګه د دواړو لوریو سوداګرو ته سلګونه میلیونه ډالر زیان اوښتی دی.